السلام عليكم. مخکې له دې چې موږ تاسې خپل موضوع ته راسو، تېره ورځ ما تاسو لپاره په فیسبوک کې یو پوسټ شیر کړی وو او پر خپله پاڼه دا مویلي وو چې موږ تاسې به د سه شنبې د ورځې نه، یعنی سبا نه، د ویب ډیزاینینګ صنف شروع کوو او د زوم د لارې نه. نو ویب ډیزاینینګ کې به موږ تاسې په مکمل د ویب سایټ ډیزاین کول، جوړونه او د هغه په ډیولپمنټ باندې کار کوو. د ابتدا څخه به دا سم شروع کیږي چې پکې ایچ ټی ایم ایل، سی ایس ایس، جاوا سکرپټ، اجیکس، پی ایچ پی، مای ایس کیو ایل او نور د ویب مربوطه کوم مضامین او موضوعګانې چې دي، دا به ټولې مکمل پکې تدریس کیږي. نو هر هغه څوک غواړي په دې صنف کې اشتراک وکړي، دا صنف په وړیا ډول ده. دې دپاره موږ کوم فیس نه اخلو، یوازې د طریقه او سیستم یې غواړم تاسو ته وښیم. هغه څوک چې بلد نه دي، که څوک غواړي په دې صنف کې اشتراک وکړي، نو هغوی دپاره اول دا ده چې لاړ شي، باید د زوم اپلیکیشن ډاونلوډ کړي، یا په خپل ټیلیفون کې او یا هم په خپل کمپیوټر کې. د ډاونلوډ طریقه په کمپیوټر کې داسې ده چې تاسو لاړ شئ ګوګل ته، په ګوګل کې به ولیکئ چې زوم ډاونلوډ، دا ولیکئ او انټر یې کړئ. نو لاندې به تاسو ته ډېر زیات لینکونه راشي، نو تاسو به په څه باندې دلته کلیک وکړئ، زوم ډاټ یو ایس چې دا ډاونلوډ ان انسټال زوم، دې باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په دې لینک باندې کلیک وکړو، د زوم رسمي سایټ ته موږ ځو، داخلیږو او دا غزای څخه موږ یو د ډاونلوډ لینک کولای شو ولرو، چې دا غزای نه موږ کولای شو څه وکړو، د زوم اپلیکیشن ډاونلوډ کړو. نو د سشي د پاره مثلا دا غواړو د ډاونلوډ د زوم ډیسکټاپ کلاینټ اینڈ موبایل اپلیکیشن غواړو موږ څه وکړو، دا څه وکړو، ډاونلوډ کړو. نو په څه باندې به کلیک وکړو، دلته په انسټالیشن ډاونلوډینګ د زوم ډیسکټاپ دلته کلیک وکړو. کله مو چې دلته کلیک وکړو، نو په دې ځای کې موږ ته د دې په باره کې معلومات راځي چې هاو ټو ډاونلوډ، څنګه کولی شو دا ډاونلوډ کو، انډراید د پاره، دې د پاره مثلا د مختلف نومو غواړو چې د څه د پاره دا ډاونلوډ کو، د موبایل د پاره. نو څه کوو، ګیټینګ سټارټینګ آن ونډوز اینڈ میک، دې باندې کلیک کوو، ځکه موږ غواړو دا د ونډوز د پاره راواخلو ډاونلوډ کو. او زوم ډیسکټاپ کلاینټ فار ونډوز اور میک، دې باندې کلیک کوو، دا پری ریکویسټ دي. نو سو وای وی آر ناو ډاونلوډینګ زوم، اوس وای موږ څه کوو، زوم پروګرام ډاونلوډ وګوره، زوم انسټالر ته وای، ډو یو وانټ ټو ډو د زوم انسټالر، څه غواړې دې سره وکړي، زور تم سیو یې کړه، خلاصه وایم ځکه چې دا ډاونلوډ شي. نو کلیک کوو سیو، چیرته دا غواړئ نو دا اوس پوره فیل اینڈ ډاونلوډیږي. دې ډاونلوډ وخت نیسي تقریبا 2 منټه 1 منټه، نو زه دا کینسل کوم ځکه ما آلریډي ډاونلوډ کړی ده. نو تاسو به دا پرېږدئ چې دا تر اخره ورسیږي. کله مو چې زوم ډاونلوډ کړو، نو تاسو به لاړ شئ په کمپیوټر کې د پی سي او ډاونلوډ فولډر ته، دلته به تاسو یو آپشن ویني د زوم انسټالر په نوم باندې، ګوره زوم انسټالر ډاټ ایگزی، انسټالیشن د لپاره لکه څنګه چې نور عادي پروګرامونه انسټالوي، ډبل کلیک پور باندې وکړئ، د انسټالیشن به شروع شي. نو دا آلریډي ما انسټال کړی ده، دا هم کینسل کوم. چې کله انسټال شو، د صفحې په سر دا شارټ کټ راځي، او یا هم کولای شي تاسو په سټارټ مینو کې زوم سرچ کړئ، زوم مو چې سرچ کړئ، یا دې خلاص کړئ، او یا هم د صفحې سر نه ډبل کلیک پی وکړئ. اوس غواړئ تاسو څه وکړئ، صنف جوائن کړئ، نو جوائن ا میټینګ باندې به کلیک وهئ. کله مو چې میټینګ باندې کلیک وکړو، میټینګ آی ډی اور پرسونل لینک نیم، دې لپاره اوس لاره ده، تاسو ته دغه لینک ما په فیسبوک کې شیر کړی ده، پرون مې کوم لینک شیر کړی. که چیرې تاسو زوم انسټال کړئ، ډایرکټ په دې لینک باندې کلیک وکړئ، په دې لینک باندې مو چې کلیک وکړو، مستقیم میټینګ ته جوین کیږي. او یا که داسې نه کوي، دا میټینګ آی ډی چې دا راواخلې، له دې نه دا کاپي کوي یا ولي کوي او دلته پیسټ کوي، کنټرول وی پیسټ کوي، موږ غواړو چې دا میټینګ جوین. نو دا فعلاً له دې سره غواړي کنیکټ شي، ګوره د میټینګ پاسکوډ موږ نه غواړي، تاسو نه پاسکوډ غواړي، پاسکوډ کې به دا ورته ولیکي ډبلیو ایکس، یا دا کاپي کوي دلته پیسټ کوي، دا موږ چې راواخیسته جوائن میټینګ. نو دې طرف نه موږ ته څه کیږي، پلیز ویټ وال فار د هوست ټو سټارټ د میټینګ، دا میټینګ لا تر اوسه سټارټ شوی نه ده. نو دا ما ته ریکوست راځي چې دغه کس غواړي چې زوم میټینګ جوائن کړي، نو زه هغه ته اډمیټ کومه کیږي. نو دا طریقه ده چې تاسو جوائن کړي زوم د لارې نه، نو هلته موږ کولی شو په ویډیوي شکل سره، او هم به تاسو ته د موږ د کمپیوټر سکرین ښکارېږي، د یو لایف کلاس په شکل سره به درسونه مخته وو. نو دې طریقې سره کولی شئ تاسو په صنف کې جوائن وکړئ، او نو کلاس جوائن کولو لپاره باید تاسو فکس پورا 5:30 بجې د مازدیګر،
سر د سبانه کولای شي سو کې دا استعمال کې او په دې طریقې سره به ان شاء الله موږ تاسو لکه نارمل دی عادي شک سم په شکل سره به دا درسونه مخ ته وړو د ویب ډیزاینینګ. او که څوک د ټلیفون یا د موبایل د لارې انستا کول غواړي نو پلی ستور ته لاړ شي، زوم اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ، اول ته جوین میټینګ ووهئ او یا هم هغه لینک باندې کلیک وکړئ نو مستقیم میټینګ ریکوست راځي. نو په دې هیله چې سر د سبانه به ان شاء الله موږ تاسو دغه کلاس شروع کوو 15 نیمه بجو کې، او نور نو ښه وخت درته غواړم. په مخه مخه.